Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zem stas room stas host stas margar shapahat. Raawale ma nakhpal kali visit stas rakuma. Margar yo yo program jo kade chhara agasi da. Ekpan chike malti di mashhuri. Daghe chakar lagu. Margar yo chhara malti bhi mukhu. Daghe yo visit bhi mukhu. Amu safur tamam daghe yo surprise varku. Daghe bhi ekpan yo lagin jodu. Chhara tamaze musarusa. مرګرو څنګه تاسو وکړه د ریمالټو د ټکونه راغلی مونږه د کاشف انټرویو چې کوم د ملټو باندې راغلی مرګرو شیر وسو دی ملټو یو ویزټ کو مې راځي تاسو سربم د ملټو ویزټ کو کم کتن پچې سربم مکو زمونږ ټولو کلیوالو مشرم د هر علاقې سونه خلک دي هغه ته زمونږ د یو درخواست هم نه یو اپیل هم نه چې که تاسو په خپل پټو کې یا په غریز باندې کې هغه لګوئ لاچی لګوئ بل څه لګوئ نو د هغې په زیم باندې تاسو د میوې بوټي ولګوئ که مالټي که هر څه نو یو خدای چې د هغې کې باید د مرغو میسه کېږي د ځناورو پکې میسه کېږي او انسانانو لپاره پکې هم یو ډېر غټ یو نعمت لکه د میوې بوټي او دا چې تاسو لږ کړه وکړئ نو که مالټه شو که دغه شو نو بیا به تاسو د هغه لکه ډېر زیات یو بجټ پرې ستاسو لپاره مونږ دا وایو ټول کتونکو ته چې که څوک مالټه لګوئ او که امرود لګو خو د میوې بوټي نه لکوئ چې دا لکه ډېره پیدا مني دا مونږ سره یو ملګری راغلی دی د ډیری نه نو زه نه تپوس کوو چې ده ته د میخپل نه مالټه څنګه ولګېده د ذاکم ته څنګه ولګېده او نور به سپورت ته څنګه وغواړي. رحمان الرحیم زما نوم عابد علی خان دی د ډیری یم او د خالد زمان خوا ته راغلی یم نو راځم خو میخبن ته په هر ویک باندې خو دا مې فرسټ ټایم او دا راته وی چې یاره د مالټو دا باغ ویزټ کړو نو رالو ماشاءالله زه خو ډېر زیات امپرس شوم د مالټې ډېرې زیاتې مزیدارې هم وې ذایقه مونږ خو ځو پلای ته هم و پلای مالټه ډېره زیاته مشهوره ده خو اوس مې د ملګرو ته دلته یم یاره خو هسې مشهورې دي ماشاءالله دې خو ډېره ښکلې ذایقه ده او دا زمونږ د دې علاقې لپاره هسې هم مونږ په کار دي چې یاره مطلب دا دی نور مونږ دلته داسې باغونه ولګو زمونږ دا ملګری چې دی ده اوس ما سره خبره کوله چې یاره زما هم داسې اراده ده نو یو ښه فروټ دی د دې ټایم کنه د یخنۍ نو په کار دی چې یاره مخې ته مونږ نور هم داسې دا هم یو ډیولپمنټس دي که نه چې وکړو نو زه خو ډېر زیات امپرس شوم کم کتونکي چې دي که نه چا چې لکه د مالټه خو د هر چا خوښې دي څوک پوهېږي چې د هغه وبدې شي نو دوی ته سره یو مسیج یاره بس زه خو دا ویم که د دې علاقې په حواله سره خبره وکړو که نه نو زه به د علاقې په حواله سره یو میسیج ورکړم څومره چې لوکل کسان دي بعضې نیم کسان دي چې نن سبا مصروفیات ډېر زیات سیوا دي که نه سړي سره اکثر ټایم نه وي دغه نه یا خبر نه وي نو زه به دا ویم د دې علاقې په حواله سره به زه دا ویم چې یاره ټولو له پکار دي که چا سره ټایم وي دا طرفونه ویزټ کړي وګوري اکسپلور کړي نو یاره زمونږ سره ماشاءالله زه ویم چې ډېر خوندور ځایونه دي او ډېر مزیدار علاقې دي نو بس دغه مې یو میسیج و د ټول لوکل چې دي یا که مطلب داری لري کسان دي نو دا علاقې دي ویزټ کی بالکل دا خو ډېر انتهایي ضروري خبره ده او چې لکه مطلب داری دا اوس ما په دې لاره باندې ملګري نه تپوس کوم یاره دې د ایکسس څه پروګرام دی یاره روډ موډ یا دغه نو دا یو پرابلم دې طرف ته شته چې یاره دلته مطلب دا دی د ګاډو راتلل یا دغه چې دی د هغې لاندې زګونو پورې دي که نه نو که دغه شیزونه میزونه وشي نو دا به مخې ته انفارورډ چې دی زموږ سره به نور هم ډیولپ شي نو په کار ده چې یاره د دې ډیولپمنټ سوالې سره او دغې سره مونږ لکه مونږ کارونه مارونه وکړو که نه
مینوالو دا د میخپن کلی مالټا مشهور مالټا یو بای شي پاتو خو شهر د پنه مالټا هم خو د پنه مالټا سمون دی یو دا د میخپن مالټا د انجینر مور دی دو بو یو والے او مزید هم کوشش کو دا کتنو چې تری وګسې مو نو ډیر زبردست سره ډیر انټرست دی مسافر تم تاسو سر سو کې زینو ان شاء الله چې در به وړي مخکوم کسانو کې دی کړي وي شهر مولا ماته راولې کله بیا مونږ پتاون چیرې یو سره په نه بوجه چې کومې نه غو یو په دوه لګل او اوس هم نه کسان نه ګرځي پیمنت مخ چیرې لګي بیا به ته ملتي مینوالو دا او زمونږ دا نننه ورځي یو لګي یقینا چې تاسو به ډېر خوښ شوي دا میخپن دا مالټو په باره کې وو دا ملګري ملګري سره راغلي وو او ډېر انجوای وکړه ټولو ډېر زبردست ټیسټ وو دا ډېر زبردست ذائقه وه دا مالټو او یقینا چې دا ویډیو به تاسو دا ټول خوښ شوي او ټولو مسافرو ته دې دا ویډیو چې کوم دی نه هغو ته ډالی وي خبر کېږي دی نه چې اوسئ ښاد آباد او بریالي اوسئ موږ خپل دعاګانې یاد ساتئ. الله پامان.